خلک که پیژني نو برابره تله پیژني زما ولس دی چې په ښکته پرېواته پیژني په خدای قسم د کلي ټول خلک مې ښه پیژني بس خو جانان دی چې تر اوسه مې لا نه پیژني خلک که پیژني نو برابره تله پیژني خلک که پیژني نو برابره تله پیژني زما ولس دی چې په ښکته پرېواته پیژني خلک که پیژني نو برابره تله پیژني زما ولس دی چې په ښکته پرېواته پیژني او په خدای قسم دی چې د کلي ټول خلک مې ښه پیژني په خدای قسم دی چې د کلي ټول خلک مې ښه پیژني او دا خو جانان دی چې تر اوسه مې لا نه پیژني سلامونه نیکې هیلې احترامات مې زل بیا ومنئ ملګرو ولی رحمان تنها یمه د سکرین په ترو باندې تاسو سره زه د قرار ټي وي چینل باندې یو ځل بیا مخاطب شوم ملګرو امداد خلیل دی او چې کومه دا تاسو د سکرین په ترو باندې ما سره ګورئ نو ډېر خواږه شعرونه یې ویلي دي نو زړه مې وغوښتل چې دا شعرونه تاسو سره شامل کړم نو راځئ د امداد خلیل دا شعرونه زه تاسو سره شاملوم نو چېرته ځئ ما دا ویډیو راسره مکمل وګورئ والله چې دومره ښایسته شعرونه یې ویلي دي چې تاسو به په دوباره ویډیو پلی کولو باندې مجبور شئ راځئ ویډیو طرف ته خلک که پیژني نو برابره تله پیژني خلک که پیژني نو برابره تله پیژني زما ولس دی چې په ښکته پرېواته پیژني په خدای قسم د کلي ټول خلک مې ښه پیژني بس خو جانان دی چې تر اوسه مې لا نه پیژني خلک که پیژني نو برابره تله پیژني زما ولس دی چې په ښکته پرېواته پیژني په خدای قسم د کلي ټول خلک مې ښه پیژني بس په جانان دی چې تر اوسه مې لا نه پیژني او زما عادت دی زه په وس چا نه زارېږم نه زما عادت دی زه په وس چا نه زارېږم نه بیا چې زارېږم نو په وس رایسارېږم نه ما ته مې مور په لپو لپو دعاګانې کړې ما ته مې مور په لپو لپو دعاګانې کړې زما یقین دی زه به هېڅکله خوارېږم نه ما ته مې مور په لپو لپو دعاګانې کړې زما یقین دی زه به هېڅکله خوارېږم نه څه بېوسي څه مې د سوي زړه حالاتو ژړل څه بېوسي څه مې د سوي زړه حالاتو ژړل ما چېرته ژوند کې په ړومبي ځل دومره زیاتو ژړل څه بېوسي څه مې د سوي زړه حالاتو ژړل ما چېرته ژوند کې په ړومبي ځل دومره زیاتو ژړل ما چېرته ژوند کې په ړومبي ځل دومره زیاتو ژړل او څه پرې که تا سره دنیا هسې مسکی شوه ګله ما سره هم زما د مینې کائناتو ژړل تا که ژړل نو د لیلا د ځینې شنه خالونه تا که ژړل نو د لیلا د ځینې شنه خالونه ما هر سحر وزیرستان او ماښام سوات ژړل ډېره مننه تا که ژړل نو د لیلا د ځینې شنه خالونه ما هر سحر وزیرستان او ماښام سوات ژړل په خاموشۍ کې هغه شور ملګرو چرته کې دی په خاموشۍ کې هغه شور ملګرو چرته کې دی زما د دواړو سترګو تور ملګرو چرته کې دی او چې اوس پزم او مرور ته به جولۍ نیسمه چې اوس پزم او مرور ته به جولۍ نیسمه زما په زړه کې دومره زور ملګرو چرته کې دی او زه د وختونو سیلې دومره لرې وړی یم هېڅ خبر نه یم زمون کور ملګرو چرته کې دی اخیري یو غزل در سره شریکوم د دې ټول ماښام په نوم یو لوز کول غواړي یو اقرار کول غواړي یو لوز کول غواړي یو اقرار کول غواړي د خپل ملي وحدت سره سینګار کول غواړي موږ دوی سره په ډېرو ډېرو لارو باندې لاړو موږ دوی سره په ډېرو ډېرو لارو باندې لاړو اوس لاره داسې راغله چې سلار کول غواړي او ناصحه دا منم چې ته د مینې نه منکر یې اباسین صاحب ناصحه دا منم چې ته د مینې نه منکر یې خو هسې تجربې له خو یو وار کول غواړي او موږ داسې نه یو څرنګه دا دوی چې موږ ته ګوري موږ داسې نه یو څرنګه دا دوی چې موږ ته ګوري اوس وخت دی چې نړۍ ته به اظهار کول غواړي امداده چې نفرت نه پوره نه شوه په دې پوه شه
امداد چې نفرت نه پوره نه شوه په دې پوه شه نړۍ له اوس د مینې کاروبار کول غواړي ډېره مننه